هاي سنگا بالا دا تیش کرا هاي باني کرکیټ کې هاي سنگا دا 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 په خرو کې دا ریک سمبلی استعمالیږي ستیش په باندې ها تیشه اسول چا پکړه سو چې په خبره چې حساب نه راشه وی وی حساب نه مني دې یې حساب نه مني نو کایې به حساب نه بس به دې وکړو نو به دې خو ما آسان نه ده بس زو بس ما نه ده ګران سوا و مجبور ته مو هغه شته مجبور ته دای موش مجبور شو دیواله ته ودرې بیا بخام خای چم کوي مجبور شو دیواله ته ودرې بیا بخام خای چم کوي نو یو کاکر خدا دی ولاره او ودی ودی که ساده وا دای خو نز مج تیر دی د باندې بیا مج خو به دوه کتی سور ته وای ما ته راوښه وزید کار وکړ بایز ما غو کباب ما بشنه کباب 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 نه وو زه ستاسو پر دا یو کای و مې شیر په سیو غتی دی روان غتی دی روان کباب کباب ما ګان نیو دی وو ما ګان تر ګران کباب کلو کباب کلو کباب په صاحب کباب صاحب له سوا وو کباب صاحب له کباب کلو دی و چیرې زی؟ ماشاءالله څومره خوندور سین دی د اوله مچ راپور سلام ډیر خوندور باران هم سوی ول زما یو خواته و زما ډیر خوندور موسم هم دی ها ولې نه په زر بدوانه ولې زل پیر دی نه څه کوي دا غادي دلته و مرغي د مرغي سم ځان څخه خلاص ولې د وسره کمی سال باران هم بنوي شي مرغي وز دادی د خیره د اغا صاحب سره پټرول راچو ما اغا صاحب سدي د اسانو ډیر شو کی دي زدت بار بار وایم هم د اس چکر ورا کوي ورس میلې له په بیا ګورج د څو وخت چکر راي ها دا ټول چې باټ په بند کې خوشحالي جوړه کړه شه نو په شمو سموم دي نو نن به باشه نن لو نه یو کین زبر زی باش نو با خچ ختم شه بس ورځو بد ساده ما سر کول کړی تاول راځي با قدر زما کوم بس ان شاء الله دا نو د رجمی وکړي کړه اگا صاحب د پټرول دکان دی او په ټول علاقې کې ډیر شپ پټرول دی خرسي په مناسب ریټ او شپ نات برابر نو زه لې پټرول راشو بس دی ان شاء الله مختزو وګورنه د سی ورس پر د روډ بم راغلي خوندور باران سوي دي دا بیا غا صاحب کلا چي مراته وای چي وک اوس د خو برا فور د سونه خوندور ماما هم را سره دی دارو خان سره وس ماما می گایدی دارو خان می فابدی کړی دی فابدی کړی بدادی چې ډیر بد سینې کړی دی دوخا د ما سره کړی دی دی وس چې لپنو نه راکی خو زه لپنو کوم بیا و ان شاء الله تی رو غرا ته وی لالا هم دا دی سکه لالا چې رواني دا لالا تیر واره سه ما سه فلور راوړی دا واره می فلور نه دی دا واره وچی ساوړی دورور به بجره راوند سبا کو بجره وایو نه کبر وو دا شه خبره وکړه دا ټریکټر والا دی بیا کتی لوډ موټ پر اوړی آل ور سره کوي څنګه غاسته نو وسکه وسکه وسونو خر راو څه دا سیدې د مې پلار دی ماما می ګور اسس ماما می مرا کړی دی سیدو دا دارو خانه پر باغو باندې باران هم سوي دی ماما می وسور ته ویل بل دا په زر هزار په درپور څه صدر ته ویل بل چیز دی؟ پر پیر نه دی، کپیر نه دی، د پیرانو سره کم هم نه دی دا دی، موږ عذاب دستی به پور دومره غلط کاری کړی دی چې تاسو څنګه آگا صاحب؟ دا زموږ آگا صاحب دی سکه؟ شیه؟ وو وو
څنګه شسته شسته وزې دي وزې میږي دي میږي ماشاءالله. تو خراس در تراس کم در تراس یو دروست دا ورسه یو بیا دوری دا کیسه دوی روټ کته دا بارام بریام بارام گدای مده یا دا سړی نوم بارام دی هو انداو بارم دا کور لاره کمی وده بارم دا کور لاره آیا لار کی کار کیت کوی مایک کوی ها د بارم دا کور و چای کیستا لو پهلا چای دا چای نه دا پخا یانو چې مسته بارنده کور ګوره چیرې یا لکه چې څنګه دی بارنده کور چیرې دی بارم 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 و لاره کومه لاره ده کمن لیاره ده لیاره کمن لیاره ده چی ده کلل گیده بارم ده کرا کلل گیده بارم ده کور چی ده دی بارم ده کور بارم و سر کسم کور یه دی سر کسم کور دی سر کم کور یه دی اچکس شانو د خیره موږ خدای دی غرو لره ورسېدلو عجبا خوندور خورونه دی خوندور سین دی مخ مخ تاسو ورته ګوري غرونه دی او کورونه دار کسم دی کښنی کښنی منډوانې دی هغه سی ورته ګوري شاوخوا منډونه دی نو دلی رالو بارم له من ماما شناخته دی تاس به و منم بارم دا کور چیر دی بارم کم کورت دا یاران دا دی په غرو کې لګیا دی کرکټ کې ستړي مس ما چې کوي وره پته یک څوک چې ټکلی دا ګین راځه بال الله سپکړی ها څنګه لای سپکړ کمه فاده کوي دای خاصه په درو ها کمه خاصه خاصه وته کمه خاصه په درو کا دا نه به وې در په غرو کې دا ماشمان لګیا دي کرکټ کوي جوړ هم دی نش نه وې درالي وا وا دا خو ډیر بد پلیر دی راته سکه دا خو پلیر دی هاي سکه ظالم ها چیر دی زکړی دا خو ډیر پت پلیر دی وای دا خو ما عزت دی ما چیر دی زکړی خدا غرو اوټ څنګه ګم وسته بال پر ما وک وس بده بال پر ما وک صدا شي راته وینس هاي څنګه بلا ده تیش کړه هاي باندې کرکټ کې هاي څنګه ده دا دا په غرو کې درې څم بلی استعمالیږي ای چی ای څنګه بلا والا ای بلا دلا سای بلا را کم یا دنه سې ز بلا دلا څنګه دې ګبار ته کړې ما څنګه وینې تا ګو ګینې پروتې
ډیر بد بل را سب لاړ بالینګ نیزه که بیټینګ یا بالینګ سب بیټینګ نو یزه یا بیټینګ نو یزه دا دا خرو مشمان هاي چی شاخسی اے زتیله بیا بل را وړم شدی تلی بلې نسته ز بیا تیلی و را وړم بیا ان شاء الله کرا کلم سی کور چیر دی بیا زتی چیر پیدا کا بس بیا دلی دلره سب پکه دا ډیر بد پلیر دی آی خاله ایم کرکټ کې تیم کرکټ کې شو دا ماشمان دا په غرو کې لګیا دی لوب دی دا نو بیا د فیوچر غټ پلیران بیا بلا ته ښکارک ان شاء الله ز بلا یو ول راوړم هاي وی بلی خو زو بیره ول ما بل څه سول آی خو ما وروره شاټ پروستي تاسو لاړ هغه بل بل را واخلا هاي خاله ایم دا آی تاسو ورور دی په در ګران دی ډیر په درګه کلیش ما او تیرا دا یو بل ته واسه یو بل پر اوسه څه هو دا یو بل دار ته ودرې ته دې یو بل ډیر ته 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 ډیر